و د پنځپیرانو په عقیده کې دوی وایي کچره حیات النبی نبوت و رسالت د روح او د جسد د دواړو صفت چې نو پیغمبر چې وفات شو نو د پیغمبر د وفات کېدو سره وایي نبوت به زایل شي. حالانکه الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم. زما محترم مسلمانان ورونو نن دور وځي وړاندې د پنځپیرانو یو دروغجن طالب علم چې ظاهرا خلق تنم ابراهیم خی حقیقت کی ابو بکر صدیق نوم لري هغه دروغجن دروازه وړاندې د استاد محترم ترجمان علماء دیوبند فاتح فرق باطله مفتی محمد ندیم محمودی سے دامت برکاتهم العالیہ خلاف انتہائی بدزبانی کھڑی دا. استاد محترم ترجمان علماء دیوبند د پنځپیرانو د عالم حسین نیلوی د کتاب مجموعه رسائل نیلوی یو حواله پیش کړی دا په سوشل میډیا باندې نورو علماء طلبو ملګرو هم شیر کړی پاغه باندې دا دروغجن ابراهیم حقیقی ابو بکر صدیق پنځپیری معتزلی د جواب یو ناکام کوشش کړی دی. اول دا خبره کوي چې مفتی محمد ندیم صاحب دامت برکاتهم د مناظره شکست نه بعد ناغه دنیا ته معلومه ده چې څوک دعوا د جمعیت علماء اسلام د تکفیر لري لیکن په 15 غنټه مناظره کې د جمعیت علماء اسلام یو کتاب هم په لاس باندې نه ورزي دنیا پیږي چې شکست چا اوخوړ. دویم دی وی د پنځپیر اجتماع نه خلق من کول د پاره کوشش کوي نو د پنځپیر اجتماع تاسو مفتی حفیظ الله سے خپل پیغام جاری کړی دی چې د پنځپیر اجتماع نزان اوساتي. دویم دی وی پنځپیریان مفتی سے محترم یادی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر روزه مبارکی جسد عنصری مبارک په صفت د نبوت کی شریک نه منی او د هغه د پارا مفتی سے محترم چې کوم عبارت د کوم کتاب پیش کړی دی نو دا معتزلی دروغجن وی چې مفتی سے محترم په دې باندې خلق گمراه کول غواړي او د دې غلط معنا او تشریح کوي. دی وی ما جواب کولو تحریری خو بیا مې چې تحریری ته څوک توجه نه ورکوي ویډیو مې وکړل حقیقت ته تخپل معلوم دی چې د توجه لایق نه ځکه څوک توجه نه درکوي. اوس براشو د دې معتزلی اغا عبارت جواب ته چې رقم دی کوشش کوي چې جواب وکي. دا زما پلاس کی کتاب دی مجموعه رسائل نیلوی تدیج جل اول صفحہ نمبر 98 استاد محترم د دې کتاب دا عبارت پیش کړی دی او دای په مناظره کې واحد الله وحدان سے هم پیش کړو او په مناظره کې بلال تکفیری ته هم پیش کړو. دا عبارت د پنځپیرانو د حسین نیلوی روح مع الجسد ہی کو نبی کہنا غلط ہے. اصل مسئلہ دا د مسلمانانو ورونو دادی پنځپیران حسین نیلوی رسائل دی او دو اولنې رساله په خپل کتاب کې لیکلي د الصراط المستقیم فی اثبات الحیات البرزخیه للنبی الکریم. د دې حیات النبی متعلق دی پنځپیری حسین نیلوی د خپل مشرانو عقیده او د په خیال کې چې کوم فرق باطل دي داغي عقیده د حیات النبی ذکر کړی دی. دلتے عنوان لگولے پس 97 حیات الانبیاء کے بارے میں معطلہ کا عقیدہ دا معطلہ عقیدہ کی ابن فورک رحمت اللہ علیہ علامہ سبکی رحمت اللہ علیہ پاغی باندرت کردی
او علامہ سبکی رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب کی دا خبر ذکر کردی دا چھ نبی علیہ السلام پخپل قبر مبارک کی جوندی دی حی فی قبرہی دی داغی جواب کئی کہ روح مع الجسد ہی کو نبی کہنا غلط ہے چھ روح سرد نبی جسد تا دیتا نبی ویل دا غلط تی او دا کوشش دا دی چھ دا روح صرف نبی دی سنگ چھ حوالہ استاذ محترم پخپل مناظرہ کی دا ندائی حق جل اول صفحہ نمبر 508 نہم پیش کرے ہو تو پدیجے کی دا پنچپیریانو دا عالم کوشش کی چھ نبی روح دی او من حیات النبی منو نو چھ نبی روح شو تا حیات النبی مانی نو تا حیات دا روح مانی او چکم کسان نبی روح مال جسد منی ناغی پیغمبر علیہ السلام روح مال جسد العنصری حیات النبی منی داغوی عقیدہ چی دا پیغمبر علیہ السلام دا مدینی منوری پر روزہ متحر کی چکم جسد عنصری مبارک دا پصفت دا حیات کی شریک منی او دا چی دا کتاب لکلی دی پدی کی دی کوشش کی چی دا نبوت دا روح دا پار ثابتی دا جسد عنصری دا حیات دا انکار دا پار دا عقیدہ ذکر کی چی نبوت دا روح صفت تی او دا غی دا پار تاستا زبیا اویم پدی کتاب کی صفحہ نمبر 98 لاندی لکھی اخیرہ کی تنبیہ علامہ سبکی رحمت اللہ علیہ کا یہ قول صحیح نہیں کہ انبیاء کرام علیہ السلام کا عنصری جسم زمین کی نیچی اپنی اپنی قبر میں زندہ نماز پڑھتا ہے اور اس عقیدہ کی تائید میں جو حدیث پیش کی جاتی ہے اس کا بیان حیات الانبیاء کے بارے میں قادیانوں کا عقیدہ 14 نمبر سے متعلق التحقیق الاعلیٰ فی حدیث ابی علا کی زیر عنوان آئندہ صفحات میں آئے گا انشاءاللہ نو دا دو کوشش دا دی چی نبی علیہ السلام دا جسد عنصری صفت دا نبوت دا خالی کی نو صفت دا نبوت دا جسد عنصری خالی شو نو حیات النبی دا روح دا پارو من او دا پنچپیرانو جماعتی عقیدہ دا دیکھ کلت دلیل کی پیش گئی چی نبوت و رسالت در اصل روح کی صفت ہے دا جسد عنصری نفی دی دا پارکی چی پا قبر مبارک کی دا جسد عنصری دا حیات عقیدہ دی نمن دا غید وجنا پا دی کتاب کی دی پس اپنی نان میں بعد ہم لکھی یہ کہنا غلط ہے کہ نبی علیہ السلام انبیاء کرام علیہ السلام کا وہی اجساد عنصریہ زمین کی نیچی قبر میں نماز پڑھ رہی ہے اور انہی اجساد عنصریہ کے ساتھ وہ حج بھی کرتے ہیں اور وہی جسد عنصری اسمانوں میں بھی موجود ہے وغیرہ اس سے تفصیل کریں صفحہ صوبانی بیان لکھی وہی علماء کا حیات انبیاء کو حیات شہداء کی طرح بلکہ ان سے اعلی ارفع ابلغ بتانا بھی حیات عنصری کی نفی کرتا ہے دا کوشش داری چہ دا جسد عنصری نفی کئی نو کدیوی چھ نبوت و رسالت روح صفت دی یا روح مع الجسد ہی کو نبی کہنا غلط ہے نو دا روح مع الجسد چھ دی نبی منو نو حیات النبی با دا روح مع الجسد عنصری دا دوارو حیات تویلی شی او چھ صرف روح دی نبی منو نو صرف دا روح حیات تا دی نبی ہوئی دی حیات النبی ہوئی او دا پنج پیران جماعتی عقیدہ دارا چھ حیات النبی دیتا ہوئی چھ نبی علیہ السلام روح مبارک پا اعلیٰ علیین کے جواندیر دا حیات النبی دی دا غیم مجبوری دادا دی کہ کل دا متکلمین و عبارات ناقص دا خپل فهم مطابق راخ لی او دا نبوت و رسالت درسل روح دا دی دا پارے بطور تائید و دلیل پیش گئی دا غیم مقصود جدا خود پنج پیران و مقصود جدا دا اہل سنہ عقیدہ چھ پیغمبران او عام اموات پخپل و قبرون کی جواندیر عذاب ثواب ورطا ملاوی گی جنت جہنم کندے گنی او دا پنج پیران عقیدہ چی دی کل دا سے عبارات راک لی نو دی پدی سر دا جسد عنصری دا حیات انکار دا پا دا عبارات پیش کی نو دا ملگرو دا استاسو پزین کی بل دی پنج پیری کوشش دا کری پدی کلپ کی مفتی سے محترم چکم کلپ کری دی نو پاگی کیا غو حوالہ ورکا کم پوسٹ کری دی پائی کی حوالہ ورکڑی دا مجموع سین نلوی او دا چکم جواب کری دا ندائی حق کری اس دا ندائی حق مقصود دا دی پنج پیرانو دا عقیدی مطابق مکمل دا دواری او یا خبر بلیم ذہن کے استاثر آوستل غوالم چھ تمام سمر کتابو ندی عقید نبی تعریف کی وہ انسان بعثہ اللہ الى الخلق انسان دی او قرآن کریم کے اللہ پاک دی انسان تخلیق ذکر کردی دی چھ دا دا جسد عنصری پا صفت انسانیت کی شریک دی نو نبی علیہ السلام یاد انبیاء تعریف کی انسان او انسان پا صفت دا نبوت کی شریک دا دا تمام کتابوں خود پنج پیران پاقیدہ کی دی وی
کچری حیات النبی نبوت و رسالت د روح د جسد د دواړو صفت شي نو پیغمبر چې وفات شو نو د پیغمبر د وفات کېدو سره وای نبوت به زایل شي، حالانکه داسې نه ده. نبی روح او جسد دواړه شو نو چې نبی روح او جسد دواړه شو په وفات سره روح او جسد دواړه نبی دي، د وفات نه بعد روح او جسد دواړه نبی دي، په دنیا زندګۍ کې هم روح او جسد دواړه نبی دي. نو په دې کې د وفات کېدو سره صفت د نبوت د زایل کېدو وجه او سبب کم ځای پیدا شو. البته مخکې وفات بیا حیات، اول مخکې حیات نو اول په دنیا کې حیات، بیا دنیا کې وفات، بیا په قبر مبارک کې حیات، بیا په آخرت کې حیات. نو د دې مسلې خو د دې حیات النبی د نبوت رسالت د رسل درو سره سم مسله او سم مساوات او سم قسم موافقت نشته چې د نبوت د زایل کېدو د پاره دوی دا وجه دا باندې جوړه کی چې دا نبوت د روح صفت دي که د روح د جسد د دواړو شي نو په وفات سره به دا زایل کیږي، لکه څنګه چې د نیلوی په خپل کتاب کې دا وضاحت کړی. او بل بیا دی وای مفتی صاحب محترم یادی وای د نیلوی صاحب په کتاب باندې نه پیږي، وای د نیلوی صاحب کتاب د پاره علم ضروری دی. او مفتی ندیم صاحب محترم یادی استاد محترم چې د سره علم نشته نه دنیا ته معلومه ده چې علم چا سره نشته. علم هغه چا سره نو چې قران کریم د کنزلو کتاب غنو، علم هغه چا سره نه چې قران کریم هغه ناظرم غلطه وای، او علم هغه چا سره نشته چې پنځ پیرم په قران کې غي ذکر کوي چې نام په قران کریم کې دي، او علم هغه چا سره نشته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم جسد عنصری یاد انبیاء کرام علیهم السلام اجساد عنصریه د صفت د نبوت نه خالی منی، د نبوت د صفت د روح د پاره ګرځي او جسد عنصری نه پکې دغه خلکو سره علم نشته. دا د پنځ پیران او بیا دی وای چې زه مثال علم لرم نو یوځه دی خو بار بار تاسو بدره کلیپ اوریدلی دین نبوت دا نبوت نه دا نبوت دی. او بل دی د اردو عبارت تم نشوي دی وی پیراګراف نه دی دا دی پیراګراف او دی وی پیراګراف د خدای پاک بندا لګونتی کوشش کوا. او دی بیا وای چې مفتی صاحب محترم کی جهالت دی او ضد عناد دی کچره حقیقت ترنا کې تاسو کې انصاف عدل انسانیت او اسلام او دین او د حق اتباع تاسو به کم از کم د بلوزنی مناظرین بعد د مناظرین نو میدان کې نو قسطي او نه بداغي نه بعد د سوشل میډیا په سترګ باندې ښکار شي. حقیقت کې تاسو په ضد او کائنات باندې ولاړی. الله جل شانه دې موږ ته په خپل عقیده د اهل سنت والجماعه علماء دیوبند باندې استقامت نصیب کی او بقایه چې کم به د به د کړي دي هغه د الله جل شانه د هدایت کی موږ داغه به د بو جواب نکو او باقی تفصیلی جواب ان شاء الله په دې موضوع باندې راځي. واخر دعوان الحمدلله رب العالمین.